ملا محمد یعقوب مجاهد وای چې په خپل چارو او حکومت جوړولو کې د نورو فرمایشات نه مانو، پر ډیورنډ کرښه د پاکستان لخوا مشکلات نه غواړو، د هیواد ساتنه په نه راکولای شو او په وروستیو کې خارج میشتو افغانانو ته ځانګړی پیغام ورکړ. او په یو بل خبر کې اورئ چې ملا عبدالغنی برادر وایي که د جګړهایزو وسایلو د جوړېدو وړتیا مو لرلی ځوانانو به ځانونو پسې بمونه نه تړل. سلام ستړي مشی، پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهمو خبرونو ته. ټولو ګاونډیو هیوادونو ته ښه پیغام لرو، د ورورګلوۍ پیغام لرو چې هیڅکله هم کوشش مه کوئ چې یا پر سرحداتو کې د ډیورنډ پر د افغانستان ملي دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد وایي په حکومت جوړولو او حکومتي چارو کې د بل چا فرمایش نه منو او نه هم د نورو په خوښه حکومت کوو. نوموړی وایي چې نړۍ د لا د فشار اچولو لاس واخلي او په دې برخه کې د زور زر او ذره هیڅ اغیزه نه لري. ښاغلی مجاهد زیاتوي چې نه په کورنیو چارو او نه هم بهرنیو چارو کې چاته د لاسوهنې اجازه ورکوو. د افغانستان اسلامي امارت ملي دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو 115 کالیزې نمانځ غونډه کې د کوم هیواد له نوم یادولو پرته وویل چې په افغانستان کې نه د چا فرمایش منو او نه هم د چا په فرمایش حکومت جوړوو. هغه وویل چې موږ خپلواک قوم یو، نه د چا فرمایش منو نه د چا په فرمایش حکومت منو. ښاغلی مجاهد همدغه راز وویل چې د هیڅ هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي، نه هم په نورو هیوادونو او نه یې هم پر سرحدونو چاته د زیان اړولو اراده لري. ښاغلی مجاهد وایي چې موږ خپل حق غواړو، چاته تر خپل حق په هیڅ صورت کې نه تیریږو، نه په کورنیو چارو کې چاته د لاسوهنې اجازه ورکوو، نه په بهرني سیاست کې چاته د لاسوهنې اجازه ورکوو. د افغانستان ملي دفاع وزارت سرپرست وویل کومه تګلاره چې په تعلیمي نظامي برخو کې لرو او یا هم د اردو په روزنه کې دا به هیڅ چاته په واک کې ورنه کړو. ملا محمد یعقوب مجاهد د نړۍ هیوادونو ته په خپله وینا کې خبرداری ورکړ چې د نورو نماشو لاسوهنې نه مانی. نوموړی زیاتوي چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته وایو هغه که زورور دي یا هم کمزوري دي، په ښه دقت یې واورئ، افغانان ستاسو نماشو لاسوهنې نه مانی، په دې برخه کې نه ستاسو زور نه زر او نه هم ذری اغیز لري، نور باید له فشارونو څخه کار ونخلئ. ښاغلی مجاهد وایي چې د نړۍ له هیوادونو سره د ګډ پوهاوي له لارې اړیکې جوړول غواړو. د افغانستان ملي دفاع وزارت سرپرست وویل چې هیوادونه د تفاهم له لارې راوړاندې شي، آن د امریکا سره هم ښې اړیکې غواړو، د امریکا، چین، روسیې او ګاونډیانو سره هم ښې سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړو. نوموړی زیاتوي چې چاته بد نیت او اراده نه لرو، زموږ دروازې په وړاندې خلاصې دي. ملا محمد یعقوب مجاهد پاکستان له نوم یادولو پرته وویل چې پر ډیورنډ کرښه دې ورته ستونزې نه جوړیږي. نوموړی زیاتوي چې ډیورنډ کرښې ته څیرمه پوستې او سړکونه جوړول کوم هیواد ته د زیان اړولو په معنا نه دي. ښاغلی مجاهد دغه څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته څو ځلې پاکستاني ځواکونو او اسلامي امارت ترمنځ پر ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه د نظامي بنسټونو جوړېدو له امله د دواړو هیوادونو ترمنځ وسله والې نښتې رامنځته شوې وې چې مرګ ژوبله یې هم درلوده. ملا محمد یعقوب مجاهد یو ځل بیا پر هغو کسانو غږ کړی چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د افغانستان نه وتلي دي چې بیرته خپل هیواد ته راستنه شي. ښاغلی مجاهد زیاته کړه چې که داعش دی که باغیان دي، په هیڅ قیمته چاته نه یو تسلیم شوي، تر مرګه له خپلې خاورې دفاع کولای شو. وروستی خبر دا چې ملا عبدالغنی برادر وایي که د جګړهیزو وسایلو د جوړېدو وړتیا مو لرلی، ځوانانو به ځانو پسې بمونه نه تړل.
د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د 115 کلیزې په مناسبت جوړه شوې غونډه کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر وویل چې په تیرو شلو کالونو کې د جګړه ایزو وسایلو د جوړېدو وړتیا لرلی نو ځوانانو به ځانونو پسې بمونه نتاړل. نوموړي وویل چې اوس د ټکنالوژۍ وخت دی. د بې پایلوټه الوتکو او لیرې واټن ویشتونکو توغندیو مخنیوی په ټوپک نه کیږي. د افغانستان اسلامي امارت د یکشنبه په ورځ د زمري 28مه د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو 115 کلیزې په مناسبت دفاع وزارت کې مراسم جوړ کړي وو. ملا عبدالغني برادر غونډې ته د وینا پر مهال وویل امریکا او د هغوی متحدان مو له خپلې خاورې شړلې دي او دا یو ښه فرصت دی چې باید دا زده کړو چې څه ډول له هېواده دفاع کیږي. همدغه راز د ملي دفاع وزارت لوی دریسیس فصیح الدین فطرت غونډې ته وویل چې اسلامي امارت د خپلواک واکمن په توګه له هېڅ هېواده امر نه ترلاسه کوي او په بشپړ ډول خپلواک دی. نوموړی زیاتوي چې هېڅ بېګانه ته اجازه نه ورکوي چې زموږ خپلواکي تر پوښتنې لاندې راولي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام خنیفي وویل مخکینۍ ازادۍ هم نمانځو. د ازادۍ لپاره چې جنګ په هر وخت کې شوی وي موږ ورته کامل احترام لرو. هر کس چې په تیر کې راغلی وي یا به په راتلونکي کې زموږ پر خاوره قدم کیږدي موږ به په قاطع ډول ځواب ورکړو او له هېواده به دفاع وکړو. د یادولو ده چې د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د خپلواکۍ د بیرته ګټلو دا 115 کلیزې په موخه نن په افغانستان کې عمومي رخصتي اعلان کړې وه. د ازبکستان لومړي وزیر کابل ته د سفر پر مهال له چارواکو سره د سوداګرۍ او پانګونې 15 هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي. د ازبکستان د لومړي وزیر عبیدالله عارف په مشرۍ د دغه هېواد یو لوړ پوړی دولتي پلاوی پرون شنبه کابل ته رسېدلی دی. دا په افغانستان د اسلامي امارت بیا واکمنۍ راوروسته په دې کچه د ازبکستان تر ټولو د لوړ پوړي پلاوي سفر دی چې په ښکاره یې موخه د سوداګرۍ غوړېدل بلل کیږي. کابل ته د رسېدو سره ښاغلي عارف ته د ښه هرکلي په موخه سرې غلۍ غوړول شوې وې او د ریاست الوزراء اداري مرستیال عبدالسلام خنیفي هم هرکلی کړی دی. د افغانستان د سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي او مرستیال یې هم هرکلی ته ورغلي وو. دغه وزارت په یوه خپره شوې اعلامیه کې د دغه لوړ پوړي بهرني پلاوي د سفر د اجنډا یوه برخه هم اعلان کړې ده. د افغانستان د سوداګرۍ وزارت ویلي چې د ازبکستان د لومړي وزیر عبیدالله عارف د سفر موخه د افغانستان او ازبکستان ترمنځ سوداګرۍ په دوه اړخیزه ناسته کې ګډون او کابل کې د ازبکستان د تولیداتو د نندارتون پرانیستل دي. کابل ته د رسېدو سره د هغه او د افغانستان د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په حضور کې د سوداګرۍ او پانګونې پراختیا په موخه 15 هوکړه لیکونه هم لاسلیک شوي دي. بختر خبری آژانس ویلي چې کابل کې میلمه پلاوی په خپلو خبرو کې ټینګار وکړ چې افغانستان سره هر راز همکارۍ ته چمتو دي. ازبکستان او افغانستان د جمهوریت او بیا په افغانستان د اسلامي امارت واکمنۍ راهیسې پراخې سوداګریزې اړیکې لري او دا هېواد د ګډو سوداګریزو دهلیزونو تالې والا دی. ازبکستان په خپل هېواد کې د اسلامي امارت ډیپلوماټان هم منلي او کابل کې یې هم خپل سفارت پرانیستی دی. د ازبکستان لومړي وزیر او دغه سفر په اړه له پخوا کوم اعلان نه و شوی او دا سفر داسې مهال کیږي چې افغانستان د بهرنیو او سوداګریزو اړیکو رغولو او پیاوړتیا هڅه کوي.